کوم د 9th لیکچر اف سی پلس پلس دی لیکچر کې به موږ یو پروګرام لیکو چې په هغه کې به د یوزر نه ریډیس اخلو او بیا به د هغه په بیس باندې ایریا معلومو او هغه به ډسپلی کوو. نو د ریډیس اخیستو لپاره ټول نه مخکې به اول څه کار کوو چې ویریبلز به اخلو سوري ډیکلیئر کوو. نو هغه لپاره به اول موږ واخلو چې ان ټیجر ټایپ اور نوم به ول ورکو چې ریډیس چلو آر بنوم شي ٹھیک شو او بل به واخلو فلوټ او ډیټا ټایپ فلوټ او د فلوټ د پار به یو واخلو پای او بل به واخلو چې یو پای او بل ایریا ځکه چې ایریا به مونږ کالکولیټ کوو نو ایریا یا ای یا ایریا به واخلو ٹھیک شو. نو چې دا مونږ کله واغستو نو دا خو مونږ ویریبلز ډیکلیئر کړه اوس چې دی نو یو میسج به یوزر ته ورکړو چې هغې کې به څه چلی چې یو میسج پرنټ شي او په میسج کې دایي چې انټر ریډیس چې یوزر ریډیس انټر کړي چې هغه ته پته ولګي چې زه به څه انټر کړم. نو موږ به ولیکو سی آوټ به ولیکو او ډبل کوټس کې به میسج ولیکو انټر ریډیس میسج به ډسپلی شي ٹھیک شو دا به میسج شي اور دا میسج به ډسپلی شي. نو د هغې نه پس به بیا څه چلو کړو چې د یوزر نه به ویلیو اخلو. نو ویلیو چې موږ کله د یوزر نه اخلو نو د هغې دپاره سی این لیکو څنګه چې د هغه دپاره د میسج ډسپلی کېدو دپاره سی آوټ لیکو دغه شانته کې د یوزر نه ویلیو اخیستو دپاره موږ سی این لیکو. نو موږ کومه ویلیو اخلو ریډیس نو هغې دپاره موږ ویریبل څه اخیستی آر. نو دلته به ولیکو چې آر چې آرم کله ولیکو نو د هغې نه پس به بیا کومه فارموله چې دا موږ چې سوري ایریا معلومو نو ایریا دپاره زموږ څه فارموله ده چې ایریا از ایکول ټو پای آر سکویر ټیک شو. نو د هغې نه مخکې به اول موږ د پای ویلیو پای ته به یو ویلیو اساین کړو پای موږ پی آی اخیستی نو پای از ایکول ټو 3.14 د پای ویلیو ده. نو دې ته موږ ویلیو اساین کړه پای ته او دا غینه پس به وسه د ایریا کالکولیټ کول والا فارموله ولګو چې ایریا لپاره موږ ویریبل اخیسته ایریا از ایکوال ټو پای او آر سکوير دی. نو آر سکوير موږ ډایرکټ لیکلې نو شو دا غیر لپاره به لیکو چې پای اور سټیریکا آر سکوير دی. نو آر یو آر به ولیکو او بیا ملټیپلایډ بای یا سټیریک آر نو دا آر سکوير شو. نو دا زموږ سره د ایریا فارموله شو اوس ایریا به کالکولیټ شي او هغه به په ایریا ویریبل کې سټور شي. نو اوس به موږ یو میسج ډسپلی کړو او په میسج کې به دا ولیکو چې د ایریا اف د ګیون ریډیس لکه کم ریډیس چې تاسو ورکړی د هغې ایریا څه ده او بیا به دغه ایریا ډسپلی کړو. نو هغې لپاره چې موږ پرنټ کوو نو سی آوټ به ولیکو سی آوټ اور ډبل کوټس کې به میسج ولیکو چې سی آوټ او د ایریا اف د ګیون ریډیس دا میسج به ډسپلی کړو چې د ایریا of the given radius is ٹھیک شو. نو دا میسج به ډسپلی شو او دلته به راسره راشي ایریا چې کومه ایریا ده نو هغه به ډسپلی شي. نو هغه به اوس ډسپلی کېدو لپاره به بل سی آوټ ولیکو اور سی آوټ کې به ایریا ډسپلی کوو. نو ایریا به ولیکو ایریا لپاره موږ ویریبل اخیستې ده ایریا نو هغه ایریا به ولیکو ٹھیک شو. نو دا زموږ سره پروګرام کمپلیټ شو اوس داسې کار کوو چې دا رن کوو دا چې رن کوو نو دې ځینه دا اول سیو کړو او بیا به دا رن کړو سیو اینډ سټاپ او اوس دا کمپایل اینډ رن دا اوس رن کیږي. په دې کې یو ایرر دی ښه نو دې کې ایرر شو کو نو ایرر دې ځي کې دا سپیس نشته دا سپیس به ختم کړو کنټرول اس اور اوس به واپس رن کړو کمپایل اینډ رن. نو دا چې کله رن شي دا اوس رن کیږي لږ ویټ ورته کوو نو دا رن شي دا زموږ سره رن شو ښه دلته چې دی انټر ریډیس نو اوس ریډیس غواړي فار اگزامپل زه انټر کوم ریډیس 5 ٹھیک شو اور انټر
enter coma delta radius 5 tick show che ma radius enter ko 5 no da result ra de che the area of the given radius is 78.5 was the de logic sare che da kar sanga kai no age da para za us explanation kom che kala manga da او مونږ خو غواړو چې د یوزر نه به ریډیس اخلو او هغې به بیس باندې به مونږ لاس راکوي ایریا کالکولیټ کوي او هغه به راته ډسپلی کوي. نو اول ما څه چل کړی دی چې ایریا مې انټیجر مې اخیستی انټیجر آر ټیک شو. نو آر دپاره دلته زما سره یو میموري لوکیشن راشي آر بیا دا کلر به چینج کړم آر دا یو میموري لوکیشن زما سره ریزرو شو. د هغې نه پس فلوټ ما اخیستی دی نو دا انټیجر دی او بل مې اخیستی فلوټ. نو فلوټ دپاره ما څه اخیستی دی یو پای. د پای دپاره به یو میموري لوکیشن راشي پای دپاره ټیک شو. او بل میموري لوکیشن به راسه د ایریا دپاره دا دی شو ایریا ټیک شو ایریا شو. اوس دلته میسج ډسپلی کړی دی چې دا مو شو او دا مو شو. بیا میسج ډسپلی کړی چې انټر ریډیس. نو دا خو زما سره چې کم میسج دی نو هغه مې هغه راسره شي چې کوم میسج دی. نو هغه چې راشي د هغې نه پس به سی این آر مې لیکلی دی. نو په دې باندې به ویلی واخلو د یوزر نه. کله چې هغه کرسر بلینکینګ کوي نو هغه چې دی زمونږ یوزر نه ویلی اخلو. لکه څنګه چې دا دی دلته یوزر نه ویلی واخلو انټر ریډیس نو دا میسج راسره ډسپلی شي. بیا د هغې نه پس سی این آر مې لیکلی دی نو هغه سی این آر باندې دا کرسر بلینکینګ کوي. فار اگزامپل زه دلته اوس ویلی ورکوم 2. نو دا د سی این آر باندې دا ویلیو ما 2 واغیستله او دا 2 ویلیو چرته راله. دا 2 ویلیو راله په دې میموري لوکیشن کې 2 ویلیو دې میموري لوکیشن کې راله. د هغې نه پس چې دی دا په پای ته ما ویلیو اساین کړی 3.14. نو 3.14 چې دا دې میموري لوکیشن کې 3.14 راشي ټیک شو. د هغې نه پس ایریا فارموله ده. ایریا فارموله ما لیکلې چې پای اور آر سکوئر آر اور آر سٹیرک آر سٹیرک آر. نو دا پای چې کومه ویلیو ده نو هغه راشي چې 3.14 راشي. او بیا ملټیپلایډ بای څه شی دی آر دی. نو آر ویلیو څه ده 2. اور بیا ملټیپلایډ بای آر دی. نو آر ویلیو څه ده 2. نو د دې چې کوم کلکولیشن وشي نو هغې نه بیا زما سره څه راشي ریزلټ راشي. چې کم کلکولیشن ټول وشي نو هغې نه ریزلټ راشي. لکه څنګه چې دا دی نو دې نه ریزلټ زما سره راځي 12.56. 12.56 چې دې نه کم راشي 12.56. نو دا 12.56 چرته سیو شي دا په دې میموري لوکیشن کم چې ریزرو شوی دی د ایریا دپاره 12.56 دې ځای ته راشي. او بیا چې لاندې کم لیکل کړي دي چې د هغې نه پس دي کم لیکل چې هغې کوم څه لیکلي چې د ایریا د دې ځای پورې خو وشو چې دا کلکولیشن هم وشو. بیا سی اوټ د ایریا اف د ګیون ریډیس از. نو د ایریا اف د ګیون ریډیس از دا میسج چې کوم دی دا راسه ډسپلی شي. نو چې کله دا میسج شو شي بیا هغې نه پس سی اوټ ایریا دا. نو ایریا کې څه شی سیو دی 12.56. نو هغه 12.56 راسه دلته ډسپلی شي. نو دغه زمونږ پروګرام و. خدا حافظ.